د قران کریم دا نسخو 15 ورځنۍ نندارتون چې د نزول د میاشتې په مناسبت د اطلاعاتو فرهنګ وزارت او ملي ارشیف د ریاست لخوا جوړ شوی په دغه نندارتون کې د ریاست الوزراء اداري مرسیال وایي چې اسلامي امارت په هیواد کې د تاریخي آثارو ساتنې ته ژمن دی. با داشتن تخمینا 200,000 کتب و آثار مجلات آلبوم ها و سایر هسته های تاریخی افغانستان که از آن جمله می توانیم شما یاد کنیم از قرآن کریمی که در زمان خلافت حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه جمع‌آوری شده است. په ورته وخت کې د اطلاعات و فرهنګ وزارت چارواکي وایي چې د اسلامي امارت د رهبرۍ په حکم په هیواد کې تاریخي آثار ساتل شوي او د بیا رغونې هڅې روانې دي. د ما یو غوښتنه له جناب حنیفي صاحب دوی نه دا ده چې موږ دا نه وایو ټولې ادارې د افغانستان ټول ارګانونه هغه د دې حق لري اولیت لري چې هغه باید اکمال شي، هغه باید غني شي او هغو ته توجه وشي. د افغانستان ملي ارشیف لکه څنګه چې جوته ده چې د لیکلو میراثلو د ساتلې لپاره رامنځته شوی دی، د افغانستان د تاریخي سندونو او نسخو لومړۍ ټولګه له هغه کتابتون څخه چې د امیر حبیب الله خان د واکمنۍ په زمانه کې او وروسته د شاه امان الله خان په زمانه کې په 1298 په باغ بالا کې شتون درلود ترلاسه شوی دی. دا یادونې ده چې د نورو کتابونو، مجلو او تاریخي اسنادو ترڅنګ د حضرت علی رضی الله عنه په لاس لیکل شوی قرآن کریم هم د هیواد په ارشیف کې ساتل شوی دی.